بسم الله الرحمن الرحيم نن چې کوم زموږ ټاپک ته غره پیتالوجي نو موږ ټاپک سٹارټ کړو چې بایو کیمستري نو اول موږ بایو کیمستري انټروډکشن وکړو بیا نیکسټ ټاپک چې کوم دی موږ وکړو چې ریلیشن شپ اف بایو کیمستري وذ ادر ساينسز مطلب چې بایو کیمستري د نور ساينسز سره میډیکل ساينسز سره سره ریلیشن شپ دی څنګه چې موږ وایو چې یاره یو ساينس پرفیکټ نشته څنګه چې کیمستري اپلای کوموږه په لایف باندې یا په بایو باندې دغه شان د بایو کیمستري هم د نور ساينسز سره ریلیشنشپ دی بایک اول مونږه فارماکالوجي وی چې فارماکالوجي او د بایو کیمستري سره ریلیشنشپ دی فارماکالوجي کو هم د ډرګ سټډي کو بایک بیا مونږه وی چې کم میټابالیزم کیږي په لیور کې نو په لیور کې میټابالیزم کیږي نو بایک مختلف انزایمز یا انزایمز لګي پولر ګروپ 8 کې ډرګ سټډي کم ڈرگ ان سالوبل ان واٹر اگر بیا ڈرگ الیمینیشن کی سور کے ہیلپ ور کے بیا مونگو جی کم ایکشن اپ ڈرگ دے زیادہ تر ڈرگ پس با ایکشن کے پر ریسپٹرز بان او ریسپٹرز ہم سے سری پیورلی پروٹین او پروٹین نو پس کس ڈسکس کو پا بایو کیمسٹری کی نو پائے کی بیا مونگو وی جی ریسپٹر کم کم سے موجود دی پر سیلز کی نو ان دی سرفیس اپ سیل میمبرین وی ہم سرا انسائیڈ دی نیوکلیس وی اوور سے بھی انسائیڈ دی سائٹوپلازم کلیئر بیا مونگو امینالوجی وی چی دی امیون سسٹم کی دا بایو کیمسٹری سر رول لے نو بھائی کہ مونگ ڈسکس کو چی زمون کو باڑی کی ا نیٹ ورک اپ پروٹین سی ا لانگ وائٹ بلڈ سیل نو زمون کو باڑی کی چی کم دا امیون سسٹم سو رول پلے کے ناغا زمون سر دو دی یو وائٹ بلڈ سیل لے بل زمون سر ا نیٹ ورک اپ پروٹین نیٹ ورک اپ پروٹین مین دا پروٹین جال لگا فار ایگزامپل وی ہیو ڈیفرنٹ ٹائپس اپ پروٹین ان اور باڈی سچ لائک انٹر لیوکین انٹی باڈیز انٹرفیرونز ایم ای سی کلاس 1 MEC class 2, CD8 co-receptor, CD4 co-receptor, مختلف قسمہ زمون سرسری مختلف قسمہ پروٹینز دی او آغا پروٹین سمون کلیکٹیولی نوم وائیو ڈیفنس یو پروٹین چی دا کار بسے کی دی پا ڈیفنس کی دی نیک زمون سر پیتالوجی چی پیتالوجی کی مونگو وائیو دا سٹڈی آف ڈیزیز سٹڈی آف ڈیزیز چی کل مونگ دا ڈیزیز سٹڈی کاؤنی دا مونگ سوائیو پیتالوجی وائیو اس پا مونگ دا وائیو مونگ دینا مخ کی اینٹیجن ڈسکس کرو اینٹیجن نو مونگو ویچ اینٹیجن زمون سر آغا آرگینیزم دے کم چی لیونگ آرگینیزم تا ڈیمیج ور گئے مطلب مختلف قسمہ ڈیزیز کاس گئے لیکن مونگو ویو بیکٹیریا سو وائرس شو لیکن فار ایگزامپل مونگو ویو بیکٹیریا لیٹ سے سالمونیلا ٹائفائی سالمونیلا ٹائفائی نو سالمونیلا ٹائفائی زمون سر سر یو بیکٹیریا دا چی دیسا کاس گئے دے ٹائفائیڈ کاس گئے دیسا کاس گئے پا ہیومن بین کی ٹائفائیڈ ٹائفائیڈ چونگو تا میادی وائیو میادی ٹھیک شو درشان کمو گو گو رو ٹی بی ٹیوبر کولاسس دا زمو سرسا کاس گئے بیکٹیریا کاس گئے ٹھیک شو درشان دینا علاوہ نیمونیا نیمونیا ہم سا کاس گئے زمو سرا دا دا بیکٹیریا دا وجنا کاس گئے گئے زمو سرا ٹھیک شو درشان بیان دور مختلف قسمہ وائرل ڈیزیز دی پاور کی لکا ہیپیٹائٹس شو ہیپیٹائٹس اے وائرس ہیپیٹائٹس بی وائرس ہیپیٹائٹس سی وائرس ایچ آئی وی شو کم جسا کاس گئے ایڈز کاس گئے زمو سرا ٹھیک شو نو مختلف زمون سره کوم دا بیکٹیریا او وایرس کوم ڈیزیز کاس کوي نو دی ڈیزیز کاس کوي دوی زمون سره دا بایو کیمستری سر اون لے زمون سره ٹھیک شو اوس ډیر سټوډنټس یو خبر یاد ساته اٹ مست بی نوٹڈ دیٹ بیکٹیریا کین ناٹ سروائیو وداؤٹ سلوال یا ساتھ ہے سلوال ڈیر زیاد ایسینشل لے سلوال زمون سر سر اسٹوڈنٹس سلوال از ویری ویری ایسینشل فار دی سروائیول اف بیکٹیریا یو خبر یاد ساتھ ہے تاسو کم پر سکس چیپٹر کی بیان کر وایو بیکٹیریالوجی کی پروکریوٹ زان لے چیپٹر دی لوی ٹھیک شو بھائی کہوں گا ڈسکس کو بیکٹیریا بیان سر سٹرکچر دے نو جنرل چیکم دی بیکٹیریا سٹرکچر وی نو پائے کی آؤٹ سائیڈ تک کیپسول وی بیا اور بسی سوی زمون سرا سل وال وی بیا بھی سوی زمون سرا سل میمبرین وی این سائٹ بیا سوی سائٹو پلازم وی زمون سرا پائی کی بیا زمون سرا رائبوسوم وی او دا شان زمون سرا سوی بکی ڈی این اے وی یو ڈی این اے یو کروموسوم بکی موجود وی دا غن علاوہ زمون سرا پلازمیڈ موجود دا جنرل سٹرکچر دی بیا با چیپٹر نمبر 6 کی مون پر ڈیٹیل سرا ڈسکس کو یو خبر یاد ساتے چی بیکٹیریا چی کم دے لگا مون گو دا بیکٹیریا سٹرکچر دے لیٹ سے نتا چی کم آؤٹر پارٹ دے آؤٹر پارٹ دے آؤٹر پارٹ دے مون سوائیو کیپسول
ورپسې به سره سل وال ورپسې به سره سل میمبرین. نو یاد ساتئ چې بکټیریا د کیپسول نه بغیر سروایول کولی شي، خو بکټیریا د سلوال نه بغیر سروایول نشي کولی. نو ځکه موږ وایو چې سلوال ډیر زیات اهم دی د بکټیریا د سروایول لپاره. ٹھیک شو، اوس یو خبره یاد ساتئ، زموږ سره ٹرانسپیپٹیڈائز یو انزائم دی، ٹرانسپیپٹیڈائز یو انزائم دی، ٹرانسپیپٹیڈائز سره دا یو انزائم دی which is essential for the formation of cell wall. mungo chi transcriptidase hum sare enzyme, enzymes are what in nature, mung already we the protein or protein mung kaise ki discuss ko biochemistry. theek shu ab chapter 6 ki pura detail hua hai, so clear. وزم سے چکم دا سلوال زم سر بیکٹیریا فارمیشن کئی سلوال مونگو چی بیکٹیریا بغیر سلوائیول نا سروائیول نشی کولے نا دی سلوال سنتیسیس دا پار زم سر کم انزائمز اہم نے مونگو وائیو ٹرانس پیپٹی ڈائیز دیر زیاد اہم دے ٹرانس پیپٹی ڈائیز نو ٹرانس پیپٹی ڈائیز آگے انزائم نے چکم دا بیکٹیریا پر سلوال فارمیشن کی سور کئی ہیلپ ور کئی اس پار اگزامپل زم سر دا ٹرانس پیپٹی ڈائیز انزائمز نبی نو بیکٹیریا خپل سلوال فارمیشن نشی کولے او چې بیکٹیریا سلوال فارمیشن نشی کولے نو بیکٹیریا سروایول نشی کولے اٹس مین ٹرانس پیپٹیڈائز زموږ سره ډیر زیات اهم دی زموږ سره. ٹھیک شو، اوس کوم ګورو د سټوډنټس یاد ساتای چې زیات رقم بیکټیریل انفیکشن دی لکه موږ د دې لپاره سی استعمالو انټی بایوټیک. یاد ساتای چې کم زموږ سره انټی بایوټیکس دی، انټی بایوټیکس آر useful or effective against the bacteria because virus lack cell wall while bacteria possess cell wall. Dear zyad aham point mungoi antibiotics chikam di antibiotics are useful or effective against the bacteria but not virus because virus lack cell wall but bacteria possess cell wall. Dear zyad aham point very important mean chi mungo chi antibiotics ba cha khilaf kar ke zam sara da ba ke against the bacteria ko da virus khilaf de kar na ke zaka chi kam zam sara antibiotics thi de cha khilaf useful le da cell wall khilaf دے کار کئی نو پا وائرس کی خمونگو چی سلوال لسر اشترا نو زکر چی مونکم انٹی بایٹکس کرو آغا با دا وائرس تا پار یوسفل نی نو دا وائرس تا پار مونسی استعمالو انٹی وائرل ڈرگز آغا ڈرگ کم چی چا خلاف کار کئی دا وائرس خلاف کار کئی نو مونگو وائو چی دا بیکٹیریا چی کم دے انٹی بایٹکس پر بیکٹیریا خلاف کار کئی خود دا وائرس خلاف پا کار نکے زکا پا وائرس کی دوسرا سلوال نشتا. کلیر، اس گو رہتا سو اس پر اگزامپل زمون سر یو سالمونیلا ٹائفائیڈ او دے زمون پا باڑی بانے اٹیک اوکو نو ٹائفائیڈ ایک آسو کم ڈیزیز ٹائفائیڈ اس ٹائفائیڈ زمون سر سرے بیکٹیریل ڈیزیز دے نو آٹیمیٹلی مو بسی استعمالو انٹی بایاٹکس سب استعمال ہو انٹی بایاٹکس نو پدی کہ مونگا یو ڈرگ استعمال ہو سیپروپلاکسیسین وہ دا سیپروپلاکسیسین یا با مونگا ہوا ہے پینیسیلین پینیسیلین اور سیپروپلاکسیسین یا کلیترومائیسین ایزیترومائیسین مختلف قسم دوں سر وینکومائیسین سائیکلوسرین مختلف قسم انٹی بایاٹکس تھی تاسو ته بزو په انټي بایوټکس باندې ځان لیو لیکچر درکو هغه په تاسو په کورس کې چې کم دی په چپټر نمبر 5 کې چپټر نمبر 6 کې تاسو بکټیریا کې وایي مختلف قسمه انټي بایوټکس دي نو تاسو په کورس کو انټي بایوټک از ا هول ټاپک نشته لکه په ټاپکس کې مطلب منځ سیریز هم سره
خو په انټي بایوټکس په تاسو ځان له لیکچر درکم چې انټي بایوټکس څه ته وایي انټي بایوټک کلاسیفیکیشن سری په دې کې سیل وال سنتیسس انهیبیټر دی سیل میمبرین سنتیسس انهیبیټر دی زموږ سره چې کوم دی ډی ان اے سنتیسس انهیبیټر دی آر ان اے پالیمریز سنتیسس انهیبیټر دی دین علاوه زموږ سره بیا چې کوم دی پروټین سنتیسس انهیبیټر دی چې دا پروټین سنتیسس څنګه انهیبیټ کوي هغه مینلی په رایبوسوم باندې ایکشن کوي هغه ځان له موږ یو ټاپکس په انټي بایوټکس باندې وکړو ٹھیک شو ازان یو ٹاپک دی کلیئر اوس چر نه دلته تاسو کانسپټ کلیئر کو چی آی دې سم مطلب نو مطلب دلته چی کوم گا مختلف پینیسیلین استعمال او اوس پینیسیلین زمو سر سره دا زمو سرا سیلوال سنتیسس انہیبیٹر دی دا سه انہیبیٹ کوي زمو سرا سیلوال سنتیسس انہیبیٹ کوي لکه اوس تاسو ګورئ زمو سر چی کوم نه مونږ وایو چی فار ایگزامپل زمو بر یو بیکٹیریا ټیکو کولټ سه یو بیکٹیریا دالو او دا بیکٹیریا کوم زمو سرا پیتوجینیک بیکٹیریا دی سر زم سرا دا زم سر ایڈی سٹوڈنٹ پیتوجینک بیکٹیریا مطلب اگا بیکٹیریا چی کم ڈیزیز کا اس کے کلیئر شو اس دا پلیونگ ارگنیزم وانی دی بیکٹیریا اٹیک اوکو او چی کم دا بیکٹیریا ان دی بیکٹیریا سر زم سرا دا دی دا سیل وال وی امون گوی چی دا بیکٹیریا سیل وال چی کم دی دا ډیر زیات اهم دی مون گوی چی بیکٹیریا دا سیل وال نه بغیر دی سروایول نشی کولی او زم سر دا کم مین انزایم دی ٹرانسپیپٹیڈائز انزائم پروٹین چی کم نے دے دا بیکٹیریا پا سلوال سنتیسس کی سور کے ہیلپ ور کے اس تا سکور ہے بیکٹیریا پا مونگا اٹیک کرے بیکٹیریا مونگا نقصان نہ کے الٹیمیٹلی مونگا سب اکارا چی دا بیکٹیریا کم سلوال لے دے سلوال سنتیسس مونگ سو کو دا مونگا سٹاپ کو زگا کا دے سلوال سنتیسس دے کے الٹیمیٹلی دا خوا نور بیکٹیریا ریپلیکیشن کے بیکٹیریا پا گروت کے اور جس عمر بیکٹیریا ڈیوائیڈ کی جس عمر دے سل ڈیویژن کے آخر مرا بزنگ سر سکے اگر انفیکشن بنورم کی گی اور باڈی لے بنور ہم ڈیمیج ورکڑی کی گی نو اول اس پکار دی چی مونگا دا سلوال سنتیسی سو کو بلاک کو دا چا دا بیکٹیریا کلیر شو نو اس شکل مونگا دا خود دی سہولت کار با مونگا دا خود دا سہولت کار سو کتی دا سلوال اگر ایز مونسرا ٹرانس پیپٹی ڈائیز مونگا ہوئی ساری ٹرانس پیپٹی ڈائیز انزائم پلاس کی چی سمرم موسٹلی انزائم دی دا پلاس کی چی اے ایس ای رازی دی نظم ترسی دی دا دا سرا انزائم دی ٹک شو اوز دا ٹرانسپیپٹی ڈائیز انزائم دی در پارا مونگ سی استعمالو انہیبیٹر سنگ چی مونگا انزائمال جی کی بے ہوئی پا چپٹر نمبر تر کی پا ڈیٹیل سر بے ہوئی پا انزائمال جی کی لگا مونگو دا دا سرا انزائم دی اور پا دی انزائم کی زنگ سر چی کم ایکچوال سائٹ ہے ایکٹیو سائٹ ہے اے تا مونگ سو آئیو ایکٹیو سائٹ ایکٹیو سائٹ آگا سائٹ ہے چھے کم دا دے انزائم فنکشنل سائٹ ہے چھے پا کم کی کیٹالیسس کی گی پا کم کی کیمیکل ریئیکشن کی گی پا کم کی سبسٹریٹ سے تا کنورٹ کی گی پروڈکٹ تا پا چپٹر نمبر تر انزائمال جی کی بھائی پورا پا ڈیٹیل سر ہوئی ٹھیک شو وہ صرف ٹاپک انڈرسٹینڈ ہے اس دلتے اگو رہے دا زمان سر سرے دا زم سر سبسٹریٹ ہے دا سبسٹریٹ پر آزیو دے ایکٹیو سائٹ تا بسا کئے بائنڈنگ بکئے نو سب کئے انزائم با سبسٹریٹ پر یوزی شی انزائم سبسٹریٹ کمپلیکس پر جوڑ شی آو بل بسا جوڑ شی دا انزائم بولے گی سبسٹریٹ بسی تا کنورٹ کی پرادکتا آو انزائم با پری شی زم سر کلیر اس دل دے زم سر چی کم دے ٹرانسپیپٹیڈائز انزائم دے نو مونگ با غوارو چی دی انزائم ایکٹیوٹی مونگ سو کو بلاک کو زکا چی ٹرانسپیپٹیڈائز زمون سر آگا انزائم دے چی کم سکے پا سلوال پا سنتیسس کی ہیلپ ورکے نو مونگ لپا کاری چی دا ڈیزیز مونگا سٹاپ کو یا دا بیکٹیریا گروت سٹاپ کو نو مونگ لپا کاری چی دا ٹرانسپیپٹیڈائز انزائم ایکٹیوٹی بلاک کو چی کلا دا ٹرانسپیپٹیڈائز انزائم ایکٹیوٹی بلاک کو نو الٹیمیٹلی زمون سر با سو شی زمون سر با فردر ٹرانسپیپٹیڈائز نجوڑی گی چی ٹرانسپیپٹیڈائز سٹاپ شی زمون سر با سلوال سنتیسس انہیبیٹ شی نو چی سلوال سنتیسس نکی گی زمون سر نو بیکٹیریا بس کی کہ دبا بیا کیلنگ کی اگر سو بیا تا سنے مچ آیا سنگا without بیکٹیریا نو دے دا سلوال نا بغیر سنگا دا ڈیت کی اب اس مونگا لیٹر آن ہوئی چی صرف دا کمپلیٹ کو کلیر اس دل دا مونگا تا سما بار بار ویلو چی مونگا پا پریویس لیکچر کی مونگا ویلو چی انہیبیٹر آغا مالیکیول لی چی کم دا انزائم ایکٹیوٹی سکے بلاک کئے سنگ چی مونگا ویلو ہائپر کولیسٹرولیمیا نو پا ہائپر کولیسٹرولیمیا کی مونگا دا ویلو چی کل باڈی کی کولیسٹرول لیول سوی پا بلڈ کی ہائی وی نو کپر اس کا کولیسٹرول لیول ہائی وی نو ہارٹ ڈیزیز بکاس کی گی نو مونگ سکو مونگ آلتا دا بلڈ کی دا کولیسٹرول سنتیسی سکو کانٹرول کو نیرہ پارا کساس یادی تا اس تما ویلو سٹیٹین S-T-A-T-I-N, سٹیٹین دا مونگ سر یو ڈرگ دے انہیبیٹر دے چی دے دا مین انزائم چی کم دے دا HMG کوئی ریڈکٹیز مونگا ویلو
هغه اکټیویټي څه کوي بلاک کوي. نو سیمیلرلی دغه شان به مونږ د ټرانسکریپټډایز اکټیویټي هم څه کوو بلاک کوو. د دې لپاره مونږ څه یوز کوو؟ انهیبیټر. او کوم قسمه انهیبیټر به استعمالو؟ انټي بایوټکس. څه به استعمالو؟ انټي بایوټکس. به مونږ په دې کې څه کوو؟ انهیبیټر یوز کوو. او کوم ټایپ به وي؟ زموږ سره پینیسیلین. څه به زموږ سره؟ پینیسیلین. نو دلته دا پینیسیلین زموږ سره سره لیټ سې دا پینیسیلین زموږ سره سره دا زموږ سره انهیبیټر دی. ٹھیک شو. او دا پینیسیلین انہیبیٹر براشی او دے بچا تا بینڈنگ او کی ٹرانسکرپٹیڈائز انزائم تا او دا ٹرانسکرپٹیڈائز انزائم ایکٹیویٹی بسو کی بلاک پکی. نو چھے کرے دا ٹرانسکرپٹیڈائز انزائم ایکٹیویٹی بلاک شی نو آیا زمون سر بس سلوال فارمیشن کی گی نہ بکی گی سلوال فارمیشن. جب بیکٹیریا کی سلوال فارمیشن نہیں کی گی نو آیا بیکٹیریا با سروائیول کے نشی کولے. جب بیکٹیریا سروائیول نشی کولے نو دب اخبر سے کی گی دیت پکی گی زمون سر. نو دا اس گور تا سو گورے زمون سرا دا بائیو کیمسٹری چا سرا لنک تے دا پیتالوجی سرا. زکا چی بیکٹیریا کم ڈیزیز کاس کے دا پا ڈیزیز پا کاس کے دو کہ سو کھیل کور کے پروٹین او کم قسم پروٹین میں اگر دا سرا آگا دے ٹرانسپیپٹیڈائز انزائم. کم انزائم دے؟ ٹرانسپیپٹیڈائز انزائم. او انزائمز کم ان نیچر دے؟ پروٹین. انزائم او پروٹین تاس پا خبلو ہوئے چی دا پا سکم سٹڈی کو پا بائیو کیمسٹری کی. زکر دا بائیو کیمسٹری او دا پیتالوجی دے او بل سر سری ریلیشنشپ دے. واس پا دیر سٹوڈنس مونگا دا وایو چی آیا ولی دا بیکٹیریا پا سروائیول کی دا سلوال دیر زیاد رول لے ولی سلوال دونو زیاد اہم دے؟ ٹھیک شو. ناغی وجی دا دا چی کم دے دا زم سر بیکٹیریا دا دا زم سر سر بیکٹیریا اس پر یہ بیکٹیریا کی تاسو گو رہے زمان سارا کیپسول وی بل زمان سر سے وی سیل وال او بل زمان سر سے وی سیل میمبرین کم انگو گو رو آوٹر سرپیس تے ایڈیشنل لیر تم انگو سو ہوئے کیپسول ورپسے بھی زمان سر سرے سیل وال او ورپسے بھی سرے سیل میمبرین کلیر شو. او تاس تم انگو ایڈیر سٹوڈنس یاد ساتے چی دا بیکٹیریا پا سروائیول کی دا چاہ رول لے دا سیل وال سیل وال بغیر دے سروائیول نشی کولی. دا یو خبر یاد ساتھ ہے چی بیکٹیریا ویداؤٹ کیپسول دی سروائیول کے ہو ویداؤٹ سلوال دی سروائیول نشی کولی. کلیر. او سنگا وہ کہہ رہے ہیں لیٹ سے دی بیکٹیریا سل دا واٹر انٹر کی لگا مطلب آسموسس کی گی. واٹر دا ہائیر کنسنٹریشن دی چر دیزی لور کنسنٹریشن. ٹھیک شو. بیکٹیریا سل تم سب پکار دے واٹر پکار دے. او ستا سو گو رہے دلتا واٹر انٹر کی گی دا آسموسس بزیر سر واٹر انٹر کی گی انٹر کی گی انٹر کی گی. نو مینز دلتا پدے بیکٹیریا سل کی دا واٹر کنسنٹریشن زیادی گی. نو چی کلا پدے کی دا واٹر کنسنٹریشن زیادی گی نو مطلب مو خور چی سلوال زمون سر ریجٹ دے سلوال زمون سر سرے ریجٹ دے. نو سلوال بسو کی دا بیکٹیریا چی کم سلوال لے دے بدا کارو کی چی کم دلتا زمون سر واٹر دے دے بتا واٹر پریونشن ہوگی چی بھائی واٹر نو بیکٹیریا سل تا مین تر کی گی لیکن دے بھائی پریشر کریٹ کی آئیتا مونگو وائیو آسموٹک پریشر. کم پریشر ہوتا وائیو آسموٹک پریشر. نو آسموٹک پریشر آگا پریشر دے چی پدی کی دا سالونٹ مالیکیول سالونٹ مطلب زم سرا یونیورسل سالونٹ سرے واٹر دے. نو آسموٹک پریشر پا ذریعہ سر بسوشی زم سرا با دا سالونٹ مالیکیول دا سالونٹ مالیکیول بسو شی ادب پریونشن ہو شی چی مطلب سالونٹ مالیکیول دے سلتا اور انٹر نشی. نو مینز دا آسموٹک پریشر دا کریٹ کے او پا بیکٹیریا سل کی آسموٹک پریشر سوک مطلب جنریٹ کے ادھا مصرا سل وار. کلیر شو. کلیر. نو مطلب داری چی کلیر بیکٹیریا سل دا واٹر انٹر کی گی انٹر کی گی مطلب دلتا دا واٹر کنسنٹریشن زیاد شی زگا کا دلتا دا واٹر کنسنٹریشن پردر زیادی گی زیادی گی زیادی گی نو ایٹس مین دا بیکٹیریا سل با سویلنگ کئی مطلب دا با پڑسی گی و برسٹنگ با کئی مکمل دے با ڈسٹرائی کی گی. نو دگا ڈسٹرائی کی دو دا وجی نا دے سکے بیکٹیریا کی چی کم سلوال لے نو چی کلا دا واٹر انٹر کی گی کی گی انٹر کی گی نو دا بیکٹیریا دا سلوال سو کی سزم سر کریئٹ کی آسماٹک پریشر. چی کلا دے آسماٹک پریشر جنریٹ کی دا آخی دا وجی نا فردر نور واٹر مالیکیول دے بیکٹیریا سل تا نہ انٹر کی گی نو دے دا سویلنگ نا او دا برسٹنگ چودون ایسا کئی بچ گئی. اس مونگو ہوئے چی دل دا با بیکٹیریا کی زنگ سرا چی کم سلوال لے اتی دا سلوال دا پارمیشن دا پارا سوک پکار دے ارا پارا اسر پکار دے ٹرانسپیپٹیڈائز انزائم. کم انزائم پکار دے؟ ٹرانسپیپٹیڈائز انزائم. نو ٹرانسپیپٹیڈائز ماتا سو جدا آگا انزائم دے ٹرانسپیپٹیڈائز انزائم پروٹین
انٹیبایوٹکس چا خلاف یوزفل د بیکٹیریا خلاف خو د وایرس خلاف انٹیبایوٹکس کار نه کوي د وایرس خلاف مونږ څه استعمالو انٹی وایرل ڈرگز نو انٹیبایوٹکس مونږ پدې کې کم انٹیبایوٹک یوز کوو پینیسیلین زموږ سره سره دا د سلوال سنتیسز انهیبیټر چې مطلب دا دی چې هغه پروټین هغه انزایم بلاک کوي چې کم د سلوال د فارمیشن لپاره څه وي په کار وي نو دلته زموږ سره څه وشي چې مونږ کم دا پینیسیلین انهیبیټر یوز کړو د اکټیو سایټ ته بایننګ وکړي د چا اکټیو سایټ ته د ترانسکریپټیډایز انزایم اکټیو سایټ ته دې څه وکړي بایننګ وکړي چې کله د اکټیو سایټ ته بایننګ وکړي دې به د ترانسکریپټیډایز انزایم اکټیویټي څه وکړي دا به دې بلاک کړي چې کله دې د ترانسکریپټیډایز انزایم اکټیویټي څه وکړي بلاک کړي نو فردر به بیا زموږ سره سلوال فارمیشن نه کیږي چې سلوال فارمیشن نه کیږي نو زموږ سره بیا بیکټیریا سروایول نشي کولی څنګه لکه اوس ګوره آلریډي تاسو ما دلته وایي چې کوم زموږ سره دلته سلوال دی او دی بیکټیریا سل ته واټر انټر کیږي واټر روان دی انټر کیږي دلته چې کوم سلوال دی بیکټیریا هغه ډیر زیات ریجیکټ دی دی سو کې دی د واټر پریونشن دی وای نو سل ته ما انټر کیږي ځکه چې الریډي کدی پریونشن نه کوي نو الریډي وا بیکټیریا سل بس کیږي برس کیږي و سویلنګ به کیږي نو دی سو کې دی منی کی پریونشن دی اسمارټک پریشر ریلیز کی اوس لیټ سے دلته وزوم سردا کیپسول هم دی او دا سل میمبرین هم دی وزوم سره سلوال نشته نو چې سلوال نشته نو بکتیریا سل ته بسه انټر کیږي واټر سب انټر کیږي واټر د اسماسس په ذریعہ بسه کیږي واټر بسه کیږي انټر کیږي واټر بسه کیږي انټر کیږي او چې کله واټر انټر کیږي نو مطلب دلته خو زموږ سره اسماټک پریشر نه کریئیټ کیږي نه جنریټ کیږي و چې سره ځکه چې بدی کې سلوال نشته سلوال مونږ سوګو سلوال مونږ پریوینټ کو سنگم پریوینٹ کو سلوال سنتھیسس ارے پار جی کم مین انزائم دے ٹرانسکرپٹیڈائز انزائم تو تا سمجھ یہ ٹرانسکرپٹیڈائز انزائم کم ان نیچر دے پروٹین دے انزائم سے زنگ سرا نوال تا مگے انٹی بایوٹک یوز کو دا ایکٹیویٹی مونگے سوکڑا بلاکڑا چکل دا ایکٹیویٹی بلاکڑا نو آئے زنگ سرا پر ٹرانسکرپٹیڈائز کار کے نا چاغه نه کې سلوال به جوړیږي نه سلوال نه جوړیږي واټر به انټر کیږي خو بکټیریا سل کې بیا دا کیپیبلټی نه وي چې دې دا واټر سو کې پریونشن کی دا واټر روک تام کی دا بکټیریا سل له واټر بوته انټر کیږي او مطلب دا پریونشن نه کیږي نو یو ټایم براشي چې دا به سو شي سویلنګ به وشي او به پړسیږي او په اخر کې به سو شي برستینګ به وشي مطلب بکټیریا سل به سو کې او بچوي زکه موږ وایو چې سلوال ډیر زیات اسینشل دی فار سروایوال اف بیکټیریا کلیئر پکچر تاسو چې کوم دی د 10th وال لپاره هم کتلی شي 10th وال هم کتلی شي فرست ایئر وال خو الریډي دی فرست ایئر په بایولوژي کې دی او ور سره د سیکنډ ایئر وال چې کوم دی دا او چې کوم د انجینیرینګ والی نه غیم د خبرې ځکه چې انجینیرینګ وال چې کوم دی سیکنډ ایئر کیمستري چې کوم دی تقریبا لاست نیو چپټر دو مخې چې کوم دی هغه بایو کیمستري ځاله چپټر دی نو ډیر زیات اهم چپټر دی سټوډنټس دا خبر ډیټیل سره وګورئ ځکه تاسو وګورئ په یو انټروډکشن ما تقریبا 12 14 لیکچري وکړي و چې دادا چې دا ما تاسو کوم د بایو کیمستري انټروډکشن وکړو دا بس تاسو پوره په بایولوژي کې کړه فرست ایئر بایو دا او کړه سیکنډ ایئر بایو دا ایچ اینڈ ایوري چپټر کې ودا تاسو په کار راځي تاسو به چې سر په دیوان ډیر زیات ټایم واغسو خو یاد ساتي لکه زه بای ایکسپیرینس 7-8-9 سال ایکسپیرینس چې کوم دی ما کوم بایو ټیچ کړه او کیمستری نو مطلب دا غیر ما دا اخس کړی مطلب دا ټاپکس ډیر زیات اهم دي نو زه کوشش کوم ډیر سټوډنټ چې لکه کوم ټاپک وي هغه چې کوم په 3 4 6 7 چپټر په دې کې دا هغه کوم ریلیشن شپ راځي نو زه کوشش کوم چې دلته سمرایز کوم نو زه یو یو ټاپک یو یو پوینټس دې ته مګور چې دا په کتاب کې نشته بای خپله خبره ټیک تا ګوره هر پوینټس په کتاب کې نه ایکسپلین کیدای یو خبره یاد ساتي زموږ سټوډنټانو یو دا غټ مسله ده چې دا کتابي کېړلی دي بس په کتاب کې لکیر کې فقیر ا کتابه دا پوینټونه به دا ګوټه کو خبره ختم نه کته د کتاب نه فیلینګ علی مزاخ له نو هغه لپاره به تاسو یو یو پوینټ وایو ضروري دي په کتاب کې په کتاب کې یو پوینټ چې کوم دی ډیر سټوډنټ یا ساتي هغه به تاسو نه ایکسپلین کوي ځکه چې هغه تاسو نه ایکسپلین کوي به تقریبا د 15000 پیجز وي 4-5000 پیجز وي نو هغه دونه خو اخو لیمیټډ لیکي زموږ سره نو کوشش دا کوي چې لکیر کې فقیر ما جوړيږي چې کوم پوینټس ته ځکو ما هغه ګوره پاغه باندې ځان پوهه کوي ګوټه مله کوي او نه په پیپر کې تاسو دا پوره کتاب لیکلی شي ٹھیک شو کې دا ټاپک نه بتاسو هینټس را لې مینز مین مین کانسپټ پراله او ال کانسپټ
چول چکم پوائنٹس هغه په ایټا کې مرزي او تاسو په پیپر کې هم لیکو کلیر شو نو کوشش دا کوي چې دغه مطلب دا مګور چې دا صرف په کتاب کې نه یودا به ګورم چې کتاب کې نه دا به نه ګورم ٹھیک شو دا بس تاسو اخوا په کار راځي یو د سټډی مکوې چې فرست ایئر سیکنډ ایئر کې به دا زموږ په کار راځي اخوا چې کم دی نه ورځي دا کانسپټ لک چینج کنه زما کوشش دا زویما چې ډیر منټي مطلب 10-15 منټ کې بس ویډیو وکړه مطلب خو به نه کور کیږي تم سره کنه مطلب زما کوشش یو ټاپک دی چې پوره په ډیټیل سره دی شي چې هغه ساسو د ایټا پوره کور شي زما دا کوشش چې تاسو کم ټاپک کوم ان شاء الله ایټا بس تاسو 100% کور کوي او ور سره که تاسو کم بی ایس کوي یا تاسو کم ایم بی بی ایس ته ځای ان شاء الله نو پای کې هم تاسو هیلپ درکې ان شاء الله زو هغه لیول ټچ کوم او زویما چې تاسو انډرستانډ کړئ ٹھیک شو دا ان شاء الله یو ټاپک به ایکسپلین کو او چې موږ کمی خبرو کړې دا په پوره بایولوژي کې زموږ سره راځي په هر چپټر کې بدل سره ریوایز کیږي خو اوس تاسو ګورئ زموږ سره ګورئ یو بکټیریو سټیټک دی او یو دی بکټیریو سایډل بکټیریو سایډل په دې اگزامپل کې بکټیریو سټیټک چې کوم دی کنه دغه ډیر سټوډنټ پلیز کانسپټ کلیئر کړئ بکټیریو سټیټک چې کوم دی دوز انټیبایوټیک which can stop bacteria growth or bactericidals come antibiotic which can kill bacteria look please pate concept clear kar de dono ki farak te hore yau shan nahi gora yau sun sari students yau de bacteriostatic aw yau sare bactericidals pare la concept clear kar please اوس بیکٹیریوسٹیٹک کار سره د دې بیکٹیریا گروتھ سکے سٹاپ کوي لکه وکه لري اوس فار ایگزامپل یو ډاکټر له پیشنټ راشي نو هغه پیشنټ دی ګوري دوه قسمه پیشنټ دی یو نن دی پیشنټ چې هغه ایمیون سیستم سوي سترونګ وي او یو دی چې قسمه انډیویډوال پیشنټ چې هغه ایمیون سیستم سوي کمزوري وي اوس ډاکټر به چې کم دی د کم فزیک دی کم د پیشنټ فزیک دی دا په بیسس باندې بدلی کی چې آیا د بیکٹیریوسٹیٹک antibiotics pakar di au ka bacterio sidal wala pakar di yaad sathai the church immune system strong vi dear students da strong vi the church immune system strong vi no doctor se basri ki no ta bacterio static antibiotics ki au cha immune system se vi weak vi that was explain kom tension mare that explain kom سر په اول باندې دغه ځان کوی غواړم ایکسپلین کوم اټنشن مالې بکټیرو سایډل ډاکټر صاحب بکټیرو سایډلز انټیبایوټیکس چا ته لګي هغه پیشنټ تا چې دچا ایمیون سیستم سوي کمزوري وي اوس ځان کوی اوس ګوره وړو یاد ساتي جرنلی زمو سر چې کوم نه زمو باډي دا بکټیریا کل کوي نو په دوه طریقو سره کل کوي اول سو شي لیټس سے دا زمو سر بکټیریا دي لیټس سے دا دوت سری بکټیریا دي دا دنیا سری بکټیریا او دلته اوس فار ایگزامپل یو ډاکټر وکړو او دیسی پیشنټ رالو چې هغه ایمیون سیستم سره سترونګ دی نو دا به کم ډرګز دي کی بکټیرو سټیټک نو اوس وکه راي دلته موږ ډاکټر سه وته کم ډرګ وکړي کلا بکټیریو سټیټک هغه ډرګز دي انټیبایوټیکس دي چې کم د بکټیریا ګروت سکے سٹاپ کوي نو دلته به ګوره ستلو شي بکټیریو سټیټک چې کم نه دا ډرګ چې کم دی دا بولیږي انټیبایوټیکس دی به د بکټیریا دا ګروت سو کی سٹاپ کی مطلب پر در بده بکٹیریا گروت نکی مطلب دا چې څومره ده ریپلیکیشن کړي وی اقم ربوی نیکس بیا څه کار دی زمون چې کم ایمیون سیستم دی زمون په باډي کې کم انټی باډیز دی کم پروټینز دی نو هغه به اولی کی دا بکٹیریا وسو کی دا به کل کی ځان پوهه کې ګورا ماته ستو یو زم سره بکٹیریو سټیټک ته بل زم سره بکٹیریو سایډل دا به موږ بیا په بکٹیریالوجي کې په ډیټیل سره وایو ٹھیک شو وسم لګ ډیر هینڈس واره لس 10th والم لاس چکم بایولوجی چپٹر دے فارماکولوجی نو پای کوم ډیر زیات پکار نشته